ډیټا کلیکټ هغه عملو چې په کم کې به مونږ سره پزمکه باندې پوینټ معلومو خدایي کوارډینټس و مونږ ته نو معلوم دا شانته وکنه پوینټ مونږ ته معلومو چې مثال کې تور پر دغه ګټ دی یا دغه ګټ دی یا بل دی دی یا دا جنریټر دی یا دا ډیران دی یا دا ټاور ولاړ دی اوس پوینټ مونږ ته پزمکه ښکاری خو مونږ به د دې څه معلومول مونږ به کوارډینټس را معلومول چې مونږ ته کوارډینټس د دې ځایونو را معلوم شي اوس د دې په مقابله کې مونږ سره یو بل فنکشن دی لی آؤٹ ورته وي لی آؤٹ لفظي معنا ده بچانه یا خورول لی آؤٹ وي خورول خو خورول خو پېژنې که نه لکه مثال کې طور پر مونږ سره یو چټای ده او مونږ یې په ځمکه باندې خورکو یو کاغذ دی را سره مونږ یې په ځمکه باندې خورکو چې دا ځمکه کور کړي مونږ سره دا ته خورول وي نو اوس لی آؤٹ د دې ډیټا کلیکټ اپوزټ دی څنګه اپوزټ دی ډیټا کلیکټ به مونږ څه کول مونږ سره په ځمکه باندې پوینټونه وو کوارډینیټس به را سره نو معلوم کوارډینیټس به را معلوموو لی آؤٹ کې به مونږ ته په ځمکه پوینټونه نه معلوم خو مونږ سره به کوارډینیټس وي نو د دې اپوزټ شو که نه ډیټا کلیکټ کې به مونږ سره پوینټونه وو کوارډینیټس به نه وو کوارډینیټس به معلوموو په دې کې کوارډینیټس نشته پوینټونه په ځمکه باندې معلوموو نو لی آؤٹ یو داسې عمل دی چې مونږ سره به یو کاغذ باندې یو نقشه جوړه شوې ده او د دغې نقشې مونږ له کوارډینیټس را کړي دي یا کوارډینیټس یې نه دي را کړي ده او په خپله راوباسو کوارډینیټس څنګه راوباسو د دې طریقه به ته انشاءالله لذیذ سبا له خیمه خو کوارډینیټس به راوباسو او د هغه کوارډینیټس په مدد سره به بیا مونږ په ځمکه باندې خپل پوینټونه را پیدا کړو اوس لی آؤٹ هغه عمل دی چې کوم چې مونږ د یو کاغذ نه یو نقشه را کوزولی شو ځمکې ته خوا که هغه د ټول سټیشن په مدد سره او که خوا هغه د سلیول په مدد سره او که هغه د یو بل انسټرومنټ په مدد سره او که هغه د پیتی او د دغه د یو چختی یا د یو لختې یا د پک په مدد سره دغې ته لی آؤٹ ویلې کېږي خو لی آؤٹ هغه عمل دی چې د کاغذ نه یو سیز یا یو د مزغو کې د یو پلین او هغه په ځمکه باندې ډرا کړي دغې ته لی آؤٹ ویلې کېږي صحیح شوه نو لی آؤٹ چې کومه په ټول سټیشن باندې کوو نو دا زیاتره د کوارډینیټس په مدد سره کېږي د دې نه علاوه لی آؤٹ د اینګل او د ډسټنس په مدد سره هم کېږي لی آؤٹ دپاره دوه سیزونه ریکوایرډ یا اینګل او ډسټنس یا د دې نه پس کوارډینیټس د دې په مدد سره لی آؤٹ کېږلی شي صحیح شوه نو لی آؤٹ هغه عمل دی چې کوم کې مونږ ته کوارډینیټس معلوم وي خو په ځمکه راته پوینټ نه معلوم نو دغه عمل ته لی آؤٹ ویلې کېږي یا هغه عمل چې کوم کې کاغذ نه نقشه ځمکې ته راغورځو دغې ته لی آؤٹ ویلې کېږي چې کله په ټوټل سټیشن باندې مونږ لی آؤٹ کوو نو زیاتره د دې دپاره مونږ ته کوارډینیټس پکاري چې مونږ ولا کوارډینیټس ورکړو چې کوم مونږ پوینټونه په ځمکه ډرا کوو چې مونږ ته د دې کوارډینیټس را معلوم شي هغه کوارډینیټس به ټوټل سټیشن لا ورکړو او بیا به ټوټل سټیشن چې دی مونږ ته هغه ځای شو کی په ځمکه باندې او اکوریټ انچ په انچ ستر په ستر ملی په ملی به هغه ځای برابر وي نو د دې نه پس چې په ټول سټیشن باندې لی آؤٹ کوو په ټاپکان یا ډی ټی ایم سونیکا مشینان چې دي په دې کې اکثر لی آؤٹ ته بالکل لی آؤٹ لیکلی وي خو په څوکیه کې یا زاړه ټاپکان مشینان چې دي یا څه مشینان نور داسې دي چې دي کې لی آؤٹ ته ایس او لیکلی ایس او لیکلی لکه دلته تاسو ته ایف ټو لی آؤٹ ښکاري هغې کې به ایف ټو سره ایس او لیکلی ما تاسو ته مخکې ویلي وو په دې ډسټنس موډ کې یو ایس او وه که یاد مې ټیک آؤٹ ما تاسو ته مخکې ویلي وو چې کله تاسو نه ایس او کې کوارډینیټس وغوښتلی شي نو اټ مینس چې دا لی آؤٹ دی صحیح شوه اټ مینس چې دا هغه عمل دی چې په کوم کې مونږ نقشه ځمکې ته راغورځولی شو اټ مینس چې دا هغه عمل دی چې کوم کې مونږ ته کوارډینیټس معلوم وي او په ځمکه راته پوینټونه نه معلوم او مونږ وایو چې دا پوینټونه دي مونږ ته معلوم شي د دې دپاره ریکوایرمنټ دا دی چې په ځمکه باندې تاته د کم سه کم د دوو پوینټونو کوارډینیټس معلوم وي چې د هر دوو پوینټونو کوارډینیټس تاته معلوم نور تاته د خپلې نقشې کوارډینیټس معلوم وي او یا درته دې نقشه کې په ځمکه باندې یو پوینټ معلوم وي کم سه کم په ځمکه درته د یو پوینټ کوارډینیټس معلومی نستاسو لی آؤٹ بالکل ایکزیکٹلی کیجیے اور کپز میں قدر تھا یہ پوائنٹ کوارڈینیٹ نہیں معلوم
نہ چې د دې نقشې درته کم سے کم یو پوائنٹ پر مکه معلومی چې زما د دې ځای نه شروع کوم او بیا تر دا معلومی چې زما د دې نقشې زما د دې پلان په دې مکه باندې دا نمبر پوائنٹ پر دې ځای باندې راځي نو چې کم سے کم پر مکه درته د یو ځای کوارډینیټ معلومی نو تاسو لے آؤٹ تر سره کېدئ شي ها ها لے آؤٹ عمل ته چرای شو بیا په لے آؤٹ کې دوه طریقې دي څو طریقې دي پکې دوه طریقې دي یو ته وایي ډایرکټ میتھڈ یو ته وایي ان ډایرکټ میتھڈ څه شی ورته ویل کیږي ډایرکټ میتھڈ او ان ډایرکټ میتھڈ ڈائریکٹ میتھڈ څه ته وایي ان ډایرکټ میتھڈ څه ته وایي ډایرکټ میتھڈ یا ډایرکټ طریقہ هغه طریقہ ده چې په کوم کې مونږ ډایرکټلی د کاغذ نه کوارډینیټ راوالو او د مشین ته ور انټر کوو خو په ډایرکټ میتھڈ کې ډس ایڈوانټیج دا دی چې دا پوائنٹونه مونږ سره مشین نه سیو کوي دا پوائنٹونه مونږ سره مشین نه سیو کوي بس رات گئی بات گئی چې پوائنٹ مو لګاو کیسا ختم شو بل یو طریقہ دا غی ته وی ان ډایرکټ میتھڈ څه شو ورته ویل کیږي ان ډایرکټ میتھڈ ان ډایرکټ میتھڈ هغه طریقہ دا چې په کوم کې مونږ د کار نه مخکې هغه څومره کوارډینیټ شي د نقشې یا چې څومره مونږ لګول غواړو هغه راواخلو او په دې مشین کې سٹور کړو او پر مشین کے والا یو فائل جوڑ کو پر مشین کے یو فائل جوڑ کو بیا پکے آغا کوارڈینیٹ سٹور کو تکل آغا کوارڈینیٹ سٹور کو چہ ترسو منگ آغا نی ڈیلیٹ کری یا بلچا آغا نی ڈیلیٹ کری آغا پر مشین کی پراتی کمون آغا 150 بار لگول غوڑو علیکم سلام کہ 150 بارے لگول غوڑو نو 150 بارے لگول شو کسم را پیرے منگ آغا لگول غوڑو نو دی مشین نو منگ بیا آغا راو چتولے شو ان ډایرکټ میتھڈ کې به ډایرکټلی مونږ د کاغذ نه را اخلو کوارډینیټ او د مشین له به ورکو مشین به مونږ ته هغه پوائنټ خي خو په ډایرکټ میتھڈ کې هم سوري ان ډایرکټ میتھڈ کې به مونږ هغه سیو کو او په ډایرکټ میتھڈ کې به ډایرکټلی د کاغذ نه ورکو براه راست ډایرکټلی براه راست او ان ډایرکټ غیر براه راست صحیح شو نو براه راست طریقہ کې بدای چې کاغذ بمزان سره نیولې مشین له به کوارډینیټ ورکو دا دې کې به نو څه فایل جوړو او نو به مشین کې کوارډینیټ سٹور کیږي خو په ان ډایرکټ میتھڈ کې به مونږ یو فایل جوړ کو په کوم ځای کې پلے آؤٹ کې پلے آؤٹ کې به یو فایل جوړ کو بیا به دا غې نه پس هغه فایل کې کوارډینیټ کیدو او بیا چې په کې کله کوارډینیټ کې خودل نو دا غې نه پس به بیا چې کوم پوائنٹ لګول غواړو دا هغه کوارډینیټ سره د لے آؤٹ نه راوچتو مونږ ته د کاغذ ضرورت نشته دا هغه فایل نه به راوچتو او مشین به مونږ ته هغه ځای ښیي چې دا د دې ځای نه په دومره انګل یعنی ته دومره انګل سیټ کا او دومره ډسټنس سیټ کا نو ستا دا پوائنٹ به راشي مثال کې طور پر ما یو کوارډینیټ ورکو د دې ځای مې ورکو او یو مې ولا د بل ځای ورکو نو مشین ما ته په څه ذریعہ کار کوي مشین دا نه چې دا اتوماتیک دی بس خپل خواتاو شي مشین به ما ته څه وایي مشین به ما ته وایي چې ما د مثال کې طور پر ما یو کوارډینیټ ورکو د دې ځای 1000 او 2000 صحیح شو ما ولا د دې ځای 1000 او 2000 ورکو په هغه ډیټا کلیک کې وبستا سو دومره ایکسپیرینس شوی چې ما د دې ځای 1000 او 2000 ورکو بیا ما ولا ورکو 1000 او 2000 پنچ نو دا 2005 والے کوارڈینیٹ پہ کم طرف تر آگلے دے طرف تر آگلے اس طرف تر آگلے کین اس ماں تو دمرا پتہ لگی چھتا پوائنٹ 1000 اور 2005 دے دا دی پوائنٹ نا پہ پنچ میٹر بائنی اس طرف تر دے دمرا اندازہ خمون تا کی گی خو ایگزیکٹلی ماں تا پوائنٹ نہ معلومی گی نو دا مشین با ہم سیم کار کئی ماں تا بوئی چھ ماں دا نوے پہ انگل باندے تاو کا دا نوے پہ انگل میں تاو کو رات میں ہو لگاو دا نوے پہ انگل تاو شو صحیح شو د نوې پنګل نه تاو کو بیا به راته وای چې اوس را باندې 5 میټر ډیسټنس برابر کا چې کله مې 5 میټر ډیسټنس هم برابر کو د نوې پنګل مې تاو کو زما پوینټ ماته معلوم شو په دغه به یو پګل غوم او نیکس پوینټ طرف ته به لاړ شو دا ماشين په دغه رولز باندې کار کوي نور څه نوې خبره پکې نشته صحیح شو نو یو ډایرکټ میتھډ او یو ډایرکټ میتھډ څه په پوښ شو کنه شارټلی خبره ته بیا کوم ډایرکټ میتھډ کې به ډایرکټلی مونږ مشین کې سنه سپایل جوړو نه سبا دغه ورکو په کاغذ بره سره کوارډینیټ کلکلی هغه به مشین له ورکو ان ډایرکټ میتھډ کې دای دي چې په دې لے آؤٹ کې به یو فایل جوړ کو او هغه فایل کې به بیا کوارډینیټ کیدو او دغه شانتي چې بیا مونږ هر کله دا لګول غواړو لګولې شو دا ان ډایرکټ میتھډ لگا خدا په یو پدی کې بنده غلطی گی نا بنده پکې غلطی گی نا بل دا دی چې لګ به پکې ته د ټینشن نه خلاص لکه مثال کې طور پر ته سرویر تا سردا ټوټل سیشن ارزه کې پروسی د شپې تا له خوب نه درځي یا ته ساري کار لره روانې کې لے آؤٹ انکار درې پروفایل تا ته ملاو دی نقشه تا ته ملاو د صحیح ده اوس
تمه چې دغه ځای کې خو یا نور دی یا دوله ده یا دغه ده یا کمره کې ته ناست هغه یو شانتې ماحول وي چې بار ولاړې بل شانتې ماحول وي کمره کې ریلیکس ماحول دی تا کوآرډینیټ راواغوستل یو بل کس سړي وي یا په خپله دې کې د فایل ځان له جوړ کړو کوآرډینیټ دې کېښود نقشه دې ځان سره په جیب کې کېښود مشین د ویړو سایډ ته دې ویړو چې کوم کوآرډینیټ کوم پوینټ تا ته ملاو دي په هغې باندې مشین پټ کړو اوس تا ته نه د کاغذ ضرورت شته او نه لیکلو ضرورت شته بس پوینټ راخله او لګوي ان ډایرکټ میتھڈ کې دا دی چې هلته به یو طرف ته به د ګردو غباري بل طرف ته به د کاغذ ځان سره نیولې بلکې ټینشن به ډایرکټ میتھڈ کې ټینشن به در سره کله به کاغذ ته ګورې کله به لیکل کې نو اکثر بندانه لږ پوینټونه کنفیوز شي نو ان ډایرکټ میتھڈ زه پریفر کوم په نسبت د ډایرکټ میتھڈ ځکه چې لکه مثال په تور پر یو کار دی سلور گھنٹے ٹی ایم مخلی کم سے کم نیم گھنٹہ خوب دا کوارڈینیٹس لکھل ہم مخلی کرنے چھ پدی کہ زدا کوارڈینیٹس لکھما نو چھ سے پکے دا پر ڈائریکٹ میتھڈ پہ ان ڈائریکٹ میتھڈ کیو کم نہ دا نیم گھنٹہ خوب ما تے بچت شی کرنے تاکہ چھ کار سلور گھنٹو کے پا غزے بان لکھی نو ما تے بہو شو پدر نیم گھنٹو کے دا نیم گھنٹہ ما مخ کی خپلا سے اوکڑی ز چر تو اس گارو اس ناس تو ما اگے ٹائم کی میرا کوارڈینیٹس لکھلو نیم گھنٹہ ما تے بچی او نیمه ګنټه به زه دي دونه مړم هم پکښم نو دا د موبایل له نمبر په راواله نمبر په راواله ملاوي کا او یو دی چې لکه ته تاسو سره په ډایره کې نمبر لیکلې شي ته نو به په ډایره کې نمبر ګورې او بیا په موبایل باندې ډایل کې او بیا ترې نو دا کې د سیم مثال لري د ډایرکټ میتھډ او د ان ډایرکټ میتھډ لکه یو سیس دی چې ځان سره موبایل کې نمبر سیو کړي چر چر تزي ځان سره موبایل وېساو بس دغه ملاوے کا نمبر ملاو کا او یو دے چی لکہ یو دے ڈائرے کی لکلے نستا سر تر سو ڈائری نی نبیا دے کا نکی جی نو ان ڈائریکٹ میتھڈ مخ کے کو ڈائریکٹ میتھڈ انتہائی ایزی دے پا میتھڈ کے سا فرق نشتا ہو پا سٹارٹ کے پریپیریشن کے لگ فرق دے ان ڈائریکٹ میتھڈ طرف تو ورزو اف ٹو لے آؤٹ کا ڈائریکٹ میتھڈ کی کوئے او کا ان ڈائریکٹ میتھڈ کے کوئے تو ٹول نمخ کے با اف ٹو سر لے آؤٹ تراشے اف ٹو لے آؤٹ بچر تی مین مینیو مین مینیو کی اف ٹو لے آؤٹ تچرالم دل تا ما تاوی سلیکٹ فائل فائل نیم یو فائل زان لخوخ کا او بیا در تا دا فائل نمونہ در کری کفرس کا زمان فائل دا مخ کے نا جوړ شوی نو بیا بیا په لیست کې وګورو او کله نو فایل جوړو نو انپوټ پاور کو خو که ډایرکټ میتھډ کو نو بیا وسو دا اسکیپ بٹن در تخکار اسکیپ بوله ورکو ډایرکټ میتھډ کې ما تاسو وی فایل جوړول نشته کنه او اسکیپ هم ول ورکو دې ما ته وی چا کو پوینټ پوینټ را کا بیک سایډ را کا لے اوټ دا بوله د کاغذ نو ورکو خو ما تاسو وی چړم به ان ډایرکټ میتھډ کو نو ګوره ورته چرته لاړو اف ٹو لے آؤٹ تلاڑو لے آؤٹ کے انپٹ انپٹ مثال کے طور پہ ایک چار پانچ چھ اٹھ ماہ جان لے یہ فائل جوڑ کو جوڑ شو ددی نہ پس ماتا دے ہوئی اکوپائڈ پوائنٹ بیک سائٹ لے آؤٹ راک ماتا اس تصویر لیو چھ منگوار پہ کھڑوں بے کوارڈینیٹ سیو کو پدی کہ اس کا منگوار کو ندا سیو کی گی نا پس دا اگا ٹیمپرری کار کی گی اور کسا ختمی گی اوس د دې لپاره به چرته لاړ شو اسکیپ کی باندې به بیک لاړ شو په کومه کی باندې اسکیپ کی باندې به بیک لاړ شو بیک به چرته لاړ شو اف تھری سره میموری منیجر ته چرته به لاړ شو اف تھری سره میموری منیجر مین مینیو ته اړوم بنه راته ډیټا کلک خی اف ٹو سره لے آؤٹ خی اف تھری سره میموری منیجر ته لاړو میموری منیجر ته لاړو فائل سٹیٹس سرچ فائل مینٹین په دې کې زمونږ کار نه کیږي پیج ٹو ته رالو پیج ٹو کی بنے فنکشن ورکڑے کوارڈینیٹ انپٹ یعنی کوارڈینیٹ پدی سے کی وردن نکی کی یہ رزمنگ ہم کوارڈینیٹ انپٹ کول دی نمنگ بنا ایف ون ورکو ایف ون چم ورکو سنگ رہتا ہوئی کہ کم پائل کے تک کوارڈینیٹ پٹ کے سلیکٹ فائل فائل خوخ کا چکم فائل کے ورکے ایک چار پانچ چھ اٹھ زمنگ فائل ہو ہم ڈک کا پہ سٹارٹ کے پروت دے او کنین دا لس نہ بول خپل فائل راول کے او بل فائل کے پٹ کول ور لس نہ فائل نہ رکھ لو بالکل زمنگ فائل سٹارٹ باندھ دے انٹر میں کو ایک چار پانچ چھ ایک اٹھ ماہ تک سلیکٹ ہو ماتوی کوارڈینیٹ ڈیٹا ان پٹ ایف ون نیز نارڈنگ ایسٹنگ اور زیڈ اور ایف ٹو پوائنٹ ٹو لائن یا پوائنٹ ٹو لائن یعنی یو پوائنٹ در سره دی او هغه ته لائن کول غواړي دغه کې زمونږ سره دومره کار نشته زمونږ ایف ون نیز سره کار دی نیز هم ورکو د دې نه پس راته وي کوآرډینیټ ډیټا انپوټ پی ټی نمبر پوائنټ نمبر کم نمبر پوائنټ ته پټ کول غواړي ما ول ورکو ایف ون ون نمبر پوائنټ ایف ون پوائنټ نمبر ون پوائنټ نمبر او بیا مې انپوټ ورکو ون که سره زه په انګلیش کې د پوائنټ نوم ورکول غواړم نو بیا به الفابیت
پریس کم انٹر میں کو ما تا وی دی ون نمبر نردنگ سدے ما ول اور کل چے دی نردنگ دے 1000 او ایسٹنگ وی سدے نو 2000 چا غم انٹر کو ما تا وی الیویشن دے پوائنٹ سم دے کھتا والے بر والے آر سم دے مثال کے طور پر دا ول ما صور کو دلتا مون سر ای نہ مون پدی وجہ دا آر ایل اکثر خالی پریدو خوب بیج کے بداتا سرے او ایگزیکٹ دکتا آر ایل بہم پہ بیا برابر ہوئے یا باورتا زی برکوئے یا باورتا خطا کوئے خدا آر ایل با برابر ہوئے اس دل تا منگتا ایگزیکٹ آر ایل نہیں دی معلوم نو پدا گا وجہ لگا مسئلے ہی اکثر منگتا نو آر ایل ویرال حددی زی راکا اغم امور کو چور میں کو ما توی کی پی کوٹ کتولا سا یو دسی نم شناختی نمبر ورکول غواڑے اغا والا ورکا اغا ما سر نشتا کئی نو ان پٹ کے بولا اگا غور کو انٹر میں کو ددی نہ پاس ریکارڈ کو او پوائنٹ نمبر ٹو رالا پخپل لگا کو چ پوائنٹ نمبر ٹو چ ما سنگ ان پٹ ور کو ما توئی کوس ددی پوائنٹ نمبر ٹو کے شا بل نو مر سر سے کو غوان مخو ان پٹ او کنی نہ انٹر چ سنگ میں انٹر ور کو ما توئی ددی نار دین سدے مثال کے طور پر ددی نار دین 1005 دے صحیح شو او ایسٹنگ دے مثال کے طور پر 2000 دے صحیح شو الیویشن ہی منگتا نہیں دے معلوم زکہ زنہ ورکم زیرو خالی پریدم صحیح شو انٹر میں کو پی کوڈ نو ورکم ریکارڈ کو 3 نمبر پخپل را کو 3 بالکل صحیح دے زور تاوے چھ 3 میں سنگا پرس کو انٹر میں کو ماتا ہوئی دے 3 نمبر پوائنٹ کوارڈینیٹس را کا مثال کے طور پر دے 3 پوائنٹ 1005 اور 2005 را گے صحیح شو چھے ریکارڈ کئی پخپل اوسا تاوی دے 4 پوائنٹ نمبر 4 دا صحیح دے کا صحیح زبے انٹر کم آ یس صحیح دے سنگا میں انٹر کو ماتا ہوئی دے پوائنٹ کوارڈینیٹس را کا دا مثال کے طور پر 1000 اور 2000 دا پوائنٹ نا زما یو مربع شیپ شکل لاغے دا بسنگ جوڑو دا بر تا انشاءاللہ سبالا خیم چرا کوارڈینیٹس ما پا کم سنگ طریقے سر رہو گا اصل دا بر تا سبالا انشاءاللہ خیم نن تاسو دا طریقے زدکلا چھ پائل بسنگ جوڑوائے او پھٹکوائے بے سنگ تا دینا پس اس ما کوارڈینیٹس ورکل دا سلور پوائنٹو پینزم دا ما تا شوکو ما سر پینزم پوائنٹ دا سرشتا نا زپا اسکیپ باندے لارم چرتا لارم اس دا کوارڈینیٹس لگول دی دا کوارڈینیٹس ما زو فائل کی بیا یوٹیلائز کوم سنگا یوز کوم بے سنگا بیا لارم منیو منیو کی اپ ٹو سر لے آؤٹ صحیح شو لے آؤٹ تا لارم لے آؤٹ کی مخپل پائل ایک چار پنچے اٹھ کلاو کو چا سنگا میں کلاو کو ماتا سوئی اپون اکوپائیڈ پوائنٹ نمبر انپوٹ اکوپائیڈ پوائنٹ انپوٹ اکوپائیڈ پوائنٹ وی دلا ورک تو مشین دے پکم زے پروت دے اپون پوائنٹ نمبر کدہ لسٹ میں راگ سل غوارم او کا ڈائریکٹ ما تیادی ڈائریکٹ ہے ورکو لے شم ما دا لسٹ نا رواغ سو ایک نمبر پوائنٹ بانی مثال کے طور پر مشین پروت دے انٹر ما تیوی کوارڈینیر سے ایک نمبر دا صحیح دی یس ایک نمبر رواغ سو انسٹرومنٹ ہائٹ وی راکا دا صحیح دے ددی نہ پس رہتا یہ بیک سائڈ پوائنٹ رہا لرا کچھ آگا پوائنٹ چھتا وہ پڑھوں میں نے شاٹ اخلے آگا کم دے ماولا مثال کے طور پر ایف ٹو ورکو اور ایف ٹو کی مولا لسٹ کے دویم نمبر پوائنٹ ورکو ما تا وہی چھ ددی پوائنٹ اور ددی غب دویم نمبر پوائنٹ ترمین زب بیرنگ جوڑی گی ہاریزنٹل بیرنگ زیرو ڈگری زیرو منٹ اور زیرو سیکنڈ یس صحیح دے بالکل صحیح دے ذکر چھ زما دا 1000 اور 2000 اور ڈبل پوائنٹ میں 1005 اور 2005 نو دے نار طرف تا تلے زیرو ڈگری زیرو منٹ اور زیرو سیکنڈ نار طرف تا جوڑی گی بالکل سٹ دے سائٹ یس آر نو یس صحیح شوا ددی نا پس اف تری لے آؤٹ لے آؤٹ ترا لما دا ڈریم نمبر پوائنٹ دے خدا با سبا دے انشاءاللہ کفا بس کتا یور دم رکان مکو زبا لے ونیشے استاسو مازغم دم رنی دی صحیح دا یو پیرا اور تبیا کو رہے فائل با سنگا جوڑا ہوئے کوارڈینیٹس با سنگا ورکا ہوئے پا ان ڈائریکٹ میتھڈ کے با منگا زان سر یو فائل جوڑا ہو اور یو کوارڈینیٹس با پکی لکو دا مشین تر تصوری تر کرے دا ما پاوی نور نا پاوی سر دا ان ڈائریکٹ میتھڈ در تکو مار دا ہوئے یو دو طریقی دی یو ڈائریکٹ میتھڈ دے یو ان ڈائریکٹ میتھڈ دے ڈائریکٹ میتھڈ کے دائی چس فائل مائل جوڑا ہوئے ڈائریکٹ پر کاغذ نا کوارڈینیٹس ورکا ہو ان ڈائریکٹ میتھڈ کی با ڈائریکٹلی مونږ د کاغذ نه پوائنټس ورکو نه به سفایل جوړو او ان ډایرکټ میتھډ کې چې دی
ځان سره به یو فایل جوړ کړو او بیا دغه شان چې څنګه فایل جوړ کړو نو بیا به پکې مونږ کوآرډینیټس کېدو په هغه فایل کې او چې فایل کې مو کوآرډینیټس کېښودل نو بیا به دغه شان دغه کوآرډینیټس استعمالو په خپل استعمال کې به یې راولو نو د دې دپاره چې مونږ د ټول نه مخکې په کم ځای کې لے آؤٹ کې یعنی مونږ نقشه ځمکې ته خورو نو دا اوس په ډیټا کلکس کې نه کېږي ځکه چې ما ډیټا کلکس تاسو ته څه ویلي چې په دې کې هغه کار کېږي چې مونږ سره په ځمکه باندې پوائنټ دی او مونږ یې کوآرډینیټس را معلومو اوس دا مونږ سره کوآرډینیټس معلوم دی مونږ په ځمکه باندې پوائنټ را پیدا کول غواړو کوآرډینیټس سره شته او مونږ وایو چې په ځمکه باندې پوائنټونه را معلوم کړو نو دا کار به کېږي په کم ځای کې دا کار به کېږي په لے آؤٹ کې مینیو ته راغلو مینیو کې مې F2 سره لے آؤٹ ورکو دا ان ډایرکټ میتھڈ زه کوم دې کې به ځان لے یو فایل جوړ کړم مثال کې طور پر فایل مې جوړ کړو د 1 2 3 په نوم باندې فایل مې ځان سره جوړ کړو د دې نه پس دې ماته وي اکوپایډ پوائنټ ان پوس اوس زه ورکولای نه شم ځکه چې ما سره په دې فایل کې سشتنه او که زه ډایرکټلی ورکم دغه پوائنټونه ما سره سیو کیږي نه زه ویم چې ما سره دا پوائنټ سیو شي او بیا دې زه دا سیوډ پوائنټ یوز کړم نو د دې لپاره به زه څه وکړم زه به لاړ شم اسکیپ باندې اسکیپ باندې F3 سره میموري منیجر میموري منیجر کې پیج 2 او پیج 2 کې F1 کوآرډینیټ انپوټ F1 کوآرډینیټ انپوټ فایل مې دا کوپیا پدې کې F1 نیز کې څه شي لسته 1 2 3 جوړ مست نه مخکنه سره مخکنه وزته مثال کے طور پر 5 6 8 9 دا ما یو فائل جوړ کو صحیح شو د دې نه پس F3 میموری منیجر کې F1 کوآرډینیټ انپوٹ انٹر میں کو F1 نیز انپوٹ 1 نمبر پوائنٹ مثال کے طور پر دی کوآرڈینیٹ سے دی 1000 اور 2000 مثال کے طور پر نن دزان دزان کوآرڈینیٹس پس جوڑو ہے ورک ہوئے وڈا سوا برس دی بیا چلو خین کو سنگا اگزیکٹ صحیح کوآرڈینیٹس دانا دے پوائنٹ رہتا نیو در کئی کتا سنگا پوائنٹ نمبر پرس کئی دے رہتا ہوئی کوآرڈینیٹس سے راکا پوائنٹونه جوړ شو که پنج نمبر پوائنټ کوآرډینیټس ورکولی شم هم ورکولی شم خو ما سره شته نه زه به څه ورکړم بس کیسه ختمه د دې نه پس بیا F2 لے آؤٹ خپل فایل مې کولاو کو F1 سره اکوپایډ پوائنټ ما له وی نمبر راکا لست رالم نمبر مې راواغستو یس کوآرډینیټس مې ورکړو سیو مې کړل او دا سیټ هم کړل بیا F2 بیک سایډ کې د لسټ نه مې دویم نمبر پوائنټ راواغستو انټر مې کړل ځان سره سیو کړل یس د دې نه پس بیا F3 لے آؤٹ ته دا پوائنټ شو کول دي په ځمکه باندې دا کار به انشاءالله سبا وکړو.